شپې داستان. د سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو او د شپې داستان د خبرونې قدرمنو مینوالو سلامونه او درنښتې لرو ټول بروخ جوړې. د شپې داستان یوې بلې خبرونې ته مو هرکلی کوم. په دې خبرونه کې درته د محمد زبیر شفیقي له لورې لیکل شوی یو بل تاریخي ناول چې سرلیک یې دی میرویس خان نیکه وړاندې کوو. هیله من یو د تیر په څیر دا ناول هم راسره په خورا مینه او لیوالتیا تر پایه واورئ. سیر لمرین ورځ وه. د کاریز په غاړه ولاړو چینارونو پاڼې د سهارني نرم شمال څپو ته په نڅا وې. ښځې او نارینه په خپلو کروندو کې بوخت وو. د فصلونو په منځ کې لویه لاره تېره وه. لږ ځن وروسته به یو سپور پټرات پرې تېر شو. د پټیو له منځه به د پخوا په خلاف سرونو راوچت شول. سپور به یې تر هغو څاره چې د وړاندې کلي تر خړو دیوالونو به واوښت او د آس د پښو ګردونه به یې ورک شول. د پریشانه خیالونو په څیر د آسمان پر ختیځو څنډو د سپینو وریځو کنډکونه راواوښتل، خو د لمر تر زرین ټیکلي پورې تیت او پرک شول. بادامو او زردالو ګل څنډلی و، خو د مڼو ونې لا پر ګلانو پټې وې. چینارونو او نورو ونو شنې جامې اغوستې وې. سیمه له وږمو ډکه وه. ورځ د پرون په څیر وه، خو د پرون آرامي ورسره نه وه. له ورایه په خلکو کې د یوې ویرې احساس کېدو. د توپان او سیلاب د راتلو په څیر ویره چې هر څه به ورسره تالا والا کړي. په یوه ورځ کې له بدخشانه تر میمنې د ځنګله د اور په څیر دغه خبر خپور شو چې د ډیلي پوځونه پر بلخ د برید لپاره را روان دي. په خلکو کې له پخوا دا اوازه خپره وه چې شاه جهان د هند ستر ټولواک پر کابل او بامیانو د بلخ د حاکم یرغل په غوسه کړی دی او اوس به بلخ لوټه لوټه کړي. دوی خبر و چې د ډیلي په پوځ کې پلان هم وي چې پر کوم لوري مخه کړي، کورونه او فصلونه ټول ورسره تر پښو لاندې کوي. توپونه لري چې کلاګانې پر بل مخ اړوي. پر دې ولسونو پخوا لامو پورې غاړې یرغلګر راوښتي وو. وژنې او مرګونه، د کورونو او فصلونو سوځېدل، بې کوره کېدل او له یوه سره د هر څه لوخړه کېدل یې لیدلي وو. په عمر پخو خلکو یې ترخه یادونه لا نه وو هېر کړي، ځکه خو د دغه خبر له خپرېدو سره په خلکو کې زیاته ویره او اندېښنه خپره وه. د بلخ سهیل لوري ته د لویې لارې تر څنګ د کاریز شاوخوا خلکو ته د آبادۍ او وچکالۍ درک ورښود. سږ کال نیمه ژرنده اوبه ترې راوتلې چې له برکته یې لاندې 40-50 جریبه ځمکه په شنو ونو او تازه کښتونو سمسوره وه. د کاریز په غاړه لویې لویې هوارې ډبرې ښودل شوې وې. دواړو لوریو ته یې لوی لوی چینارونه ولاړو. دوبۍ د چینارونو تر یخ سیوري لاندې ډبرې د شاوخوا ځوانانو او بزګرانو بنډار ځای او د مځای وو. درې تنه ځوانان پر همدې ډبرو ناست وو او په هر څه یې خبره په کړس کړس خندل. بیا یو تن بل ته پر اوږه ټپ ورکړ. ویې ویل: اشرفه، خبر یې چې د شاه جهان پوځونه را روان دي؟ هغه ځواب ورکړ: اوکې، په همدې د نظري لینګي ریږ دي. فرمان یې ورکړی چې اولس به پر کور یو سړی ورکوي چې د مغولو د لښکر مخه ونیسي. دویم د اعتراض په دود وویل: له خدای سره دې پام کوه، که اعلی حضرت نشي ویلی نوم خو یې په درناوي یاد کړه. اشراف په خندا ورته وویل: سایفو بچو، ځان ورته ټینګوه. زه دې نه د نظري په کیسه کې یم نه د شاه جهان. ته اعلی حضرت نظر محمد خان بوله چې پلار دې د ولجو په تمه پر کابل یرغل ورسره تللی و. د ژیړې غوا پۍ درته حلالې کړه چې پلار دې غربند نه د غنیمت په نوم راوستلې وه. هغو دوو په کړس کړس وخندل. یوه بیا وویل: ښه وایې، هغوی چې له کابل او بامیانو ولچې راوړې اوس دې ورته ټینګ شي. پردی مال غاښ لري، یا به یې پر دې دنیا حساب ورکوي او یا په آخرت کې. سیف الدین چې کله په کلي کور کې په سیفو مشهور و لږ خجالت شو. ویې ویل: که د شاه جهان لښکر پر وطن یرغل راوړي دا خو ډیره بېغیرتي ده چې مخه یې ونه نیسو او ناموسونه رانه بوزي. رحیم جان ورته وویل: سیفو، له پلار نه دې کله پوښتنه کړې چې په بامیان او کابل کې د یهودو پر کورونو ورختلي وو چې مالونه یې ترې راوړل؟
د سیفو مخ تک سور واوخت له غوسې یې شونډې رېږدېدلې ویې ویل رحیم جانه نور بس دی که دې یوه بله خبره له خولې ووته بیا به ګیله نه کوې همزولې بیا له خندا شنه شول اشرف ویل سیفو ګله ته خو مو یار یې په سپینه خبره خفه کېږه مه ډم چې ډول وهي زور یې لري دوی په همدې خبرو کې بوخت و چې یو کلیوال یې یوم پر اوږه ورنږدې شو رحمت اکا د 500 کلونو په شاوخوا کې خوارنجو کې سړی و د هغه په کوسه وچ مخ کې تر کینې سترګې لاندې یو ژور داغ و رحمت اکا هم د نظر محمد خان له پوځ سره د رضاکارو په ډله کې کابل ته تللی و هلته په جګړه کې له چا سره لاس او ګریوان شوی و چې پر مخ یې د لاره ګزارونه خوړلي وو ویل یې بخت یې ورسره یاري کړې وه چې تیغ یې پر سترګه نه و برابر شوی د سیف الدین چې سترګې پرې ولګېدې خوښ شو چې یو پلوی را پیدا شو غږ یې وکړ رحمت اکا راشه چې دغه سپین سترګې اوس د درپورې ملنډې وهي رحیم جان په حیرانۍ وویل رحمت اکا دې ولې پکې راګډ کړ رحمت اکا راغی یو میل اوږې کېښود د کاریز پر غاړه کېناست مخ ته یې سر په سر درې لپې اوبه واچولې خیرنه له دوړو ډکه لمن یې پرې تېره کړه ویې ویل هلکانو څه خبره ده سیفو وویل کاکا دوی وایي چې د علي حضرت ناظر محمد خان له پوځونو سره څوک د کابل جګړو ته تللي هغوی دې اوس د مغولو مخې ته وروزي رحمت اکا پر مخ لاسونه را تېر کړل پر وچو شونډو یې پیکه مسکا وڅغلېده ویې ویل نو ته به څه ورته وایې زه ورته وایم چې د پاچا امر منل پر هر چا واجب دی هغه د کاریز له اوبو لپه ډکه کړه ویې څښلې پر خوله یې لستوڼی را تېر کړ ویې ویل د کابل برید خو د سړیتوب کار نه و درېغه نظر محمد خان د ارباب صاحب خبره منلې وای مو خدای خبر په کومه نشه کې و چې پر خبره مو سر نه خلاصېدو پر کابل برید خو پر خپل کور برید و زما چې هغه نندارې سترګو ته راشي زما چې هغه نندارې سترګو ته راشي پر ځان مې توف کوم کلي او باغونه وسوځېدل خپل وطنداران مو لوټ کړل موږ هم پکې کنډو کپر شو دا نو کوم د سړیتوب کار و اوس چې د مغولو د یرغل خبل راغلی له زړه مې وینې څاڅي بیا یې شاوخوا شنو ونو کښتونو ته لاس ونیول زیاتې کړه که خدای مکړه د شاه جهان پوځونه راشي په خدای که دغه شاوخوا ښایسته فصلونه باغونه او کلي روغ ووینئ جګړه به ډېرې ځوانۍ وخوري ډېرې ککرې به تر خاورو لاندې شي ډېر کلي به په کنډوالو بدل شي ژوند به ډېر بدرنګه شي درېغه په هغوی کې څوک د ارباب مراد په څېر د عقل او سړیتوب خاوند پیدا شي او له یرغله یې راوګرځوي رحمت اکا درېو واړو همزولو ته وکتل بیا یې په خندا وویل زما د ژوند تر ټولو ترخه خاطره او لویه غلطي همدغه د کابل د یرغل پیښه ده موږ ډېر پاتې نه شو د شاه جهان پوځي سالار محبت خان زموږ د پوځونو مقابلې لپاره راوخوځېد نظر محمد خان چې خبر شو دوی پښې مو خپلې کړې دوی مو پور کړې په تراټ سې راوتښتېدو خو په هغو ورځو کې چې موږ کوم کلي د اور لمبو ته وسپارل چې رایاد شي اوس مې هم خوب وتښتي د ارباب مرافت خان خبرې مې یوه یوه رایاده شي ویل یې تاسو په خپلو خلکو یرغل کوئ آخر ګناه یې څه ده بیا یې سیفو ته وکتل وراره موږ چې بیرته راتلو تر دې ځایه مو پر ځانونو لاړې توف کړې درېغه د ارباب مراد پر خبرو مو پر وخت سر خلاص شوی وای موږ باید د لوی وطن غم خوړلی وای اوس هم سارې وخت دی رحمت اکا دا وویل جګ شو یو مې پر اوږه کړ او د وړاندې فصل په لور روان شو اشرف رحیم او سیف الدین درې واړو سړونه ځوړند واچول د شاهي ماڼۍ د لوی تالار سهیل پلو له لویو کړکیو نه پردې ورټولې کړې وې تالار د رڼا په وړانګو کې لمبېدلی و په رڼا کې د تالار پر ختیځ دیوال راځړېدلې وریښمینې غالۍ ډېرې ښکلې ښکارېدلې څلور غالۍ په مناسبه فاصله راځړېدلې وې چې د رنګونو ګلکارۍ شاهکار بلل کېدې پر یوه یې ښکلې هوسۍ انځور شوې وه پر بله د یوې خیالي شهزادګۍ انځور و غټې تورې سترګې چې د بڼو تور څپړ پرې ولاړ و جګه غاړه او شاهانه جامې د یوې چینې پر غاړه ناسته درېیم تصویر د یو تاوس و چې ښکلو بڼکو یې سترګې برېښولې
او څلورم بیا د وزلوبې ننداره ښودله. مستاسونه چې چنګ وانګ بریتونه ملا تړلي چپ اندازان پرې سپاره وو په ګردونو کې پټ وو. د بلخ حاکم نظر محمد خان د خوارزم د واکمنې کورنۍ څخه وو. پلار یې تمیم سلطان نومېدو چې د خپلو کاکا زامنو نه ناوړه سلوک نه یې له خوارزم نه بخارا ته کډه وکړه. د نوموړي دوه زامن وو، مشر یې امام قلي خان او کشر یې نظر محمد خان وو. دواړه ورونه د واک په سیالیو لوبو کې ډېر ستومانه وو. په دې لړ کې امام قلي خان لومړی د توران والي شو، وروسته یې د خوارزم واکمني هم ترلاسه کړه او نظر محمد خان ته یې تر خپل نیابت لاندې د بدخشان او بلخ حکومت وسپاره. نظر محمد خان وروسته خپل ورور له واکه وغورځوه او دا ماورا او نهر او بلخ ټوله واکمني یې خپله کړه. خو په توران او خوارزم کې ازبکان د نظر محمد خان پر خلاف راپورته شول. د هغه زوی عبدالعزیز خان یې خپل حاکم غوره کړ. له یو لړ جګړو وروسته بیا د خپل پلار او زوی ترمنځ پر دې توافق وشو چې د توران والي به عبدالعزیز خان وي او دې اړخ ته به د بدخشان او بلخ حاکم نظر محمد خان وي. وروسته نظر محمد خان غوښتل چې د بخارا او توران پر ځای د هرات او کابل په لور پښې وغځوي. پر بامیان او کابل یې بریدونه وکړ. کابل او دهاک یې تر یوې مودې کلابند کړل. خو د هند مغولي ټولواکۍ د نظر محمد خان دغه ګستاخۍ ونه زغمله او پر بلخ او بدخشان یې د لوی یرغل لپاره پوځونه راواستول. خان په خپل دربار کې زرینې تکیې ته ډډه وهلې وه. پر چاپېریال غمجنه غوندې چوپتیا حاکمه وه. د شاهي ماڼۍ په دغه ځانګړي تالار کې شاوخوا ته څو تنه درباریان ناست وو. د ټولو شونډې بلوسې وځړېدلې وې. یو تن چې د مغولي پوځ ځانګړې جامې پر تن وې د نظر محمد خان په مخ کې ځوړند سر ولاړ و. خان پر خپله ګڼه کونډۍ ږیره لاس تیر کړ. تر نریو ورځو لاندې وړوکې سترګې ښي او کیڼ اړخ ته واړولې. بیا یې د مخامخ ولاړ ایلچي څیرې ته ځیر شو. درون غږ یې د لوی دربار په دیوالونو کې غبرګ شو. که اوس د کابل والي سعدالله خان ماته دوکه راکوي، د ډیلي د پاچا له خولې د سولې پیغام رالیږي. اربابا تورا شاهزاده سبحان قوله عجیبه نه ده. یو اړخ ته یې پوځ تر هندوکوش راوړي او بل لور ته یې د سولې پیغام تر بلخه راورسېد. ارباب باتور چې ترکمني ببره خولۍ یې پر سر او پاس شونډه یې په پلنو بریتو پټه وه لنډ ځواب ورکړ. او کیا لیا زاتا همداسې ده. چته چې د دربار وزی پرې اغیزه کړې وه وکتل. ویې ویل موږ خو بې خبره نه یو. پر بلخ او بدخشان د برید لپاره له څو میاشتو راهیسې په کابل لاهور او ډیلي کې شاه جهان لښکرې سنبالولې او د جګړې تیاری نیو. زموږ د دوکه کولو لپاره یې آوازه واچوله چې پر کندهار یرغل ته تیاری ونیسي. بیا یې لږ په جدي لهجه وویل شاهزاده مراد بخش د څه لپاره ګمارل شوی دی؟ ایلچي ورخطا شو، پښې یې لړزېدلې. په نښته ژبه یې وویل علي حضرته، ما یوازې د خپل حاکم امر پر ځای کړی دی. د بلخ د تاجدار زوی سبحان قلي ورته وویل ته دلته زموږ میلمه یې، بې غمه اوسه. خو پلار ته مې ځواب ورکړه جنابه، شهزاده مراد بخش له پوځ سره د بلخ په لور روان دی. ټولواک له 50,000 سپرو او 10,000 پلیو پوځونو سره پر بدخشان او بلخ د یرغل حکم ورته کړی دی. خو نظر محمد خان یې خبره ورغوڅه کړه. خو څه؟ د کابل د والي پیغام دا دی چې کالی حضرت د بخارا پر ځای د ډیلي حاکمیت ته غاړه کیږدي نو هر څه به سم شي. د نظر محمد خان غرور لږ راوپارېد خو بیرته غلی شو، هیڅ یې ونه ویل. ایلچي په نرمه وپوښتل علي حضرته، ما ته څه حکم کوئ؟ د لوی خان پر شونډو پیکه مسکا تېره شوه. بیا یې د دربار له دروازې سره دوو تنو ته چې د ایلچي تر شا برچک پک ولاړ وو په نرمه لهجه وویل میلمه مو کاروانسرای ته ورسوئ، میلمه پالنه یې وکړئ. بیا یې ایلچي ته وویل د پیغام ځواب په دې سهار درته وسپارو، ورځه شپه دې په خیر. د ایلچي وسلوالو ساتونکو تر وتلو وروسته نظر محمد خان خپل زوی ته مخ ور واړاوه. شاوخوا لنډو مشرانو ته یې احوال ورکړه. د شپې ډوډۍ ته یې راوغواړه. پر دې یوه مشوره په کار ده. 15 تنه د مجلس حاضرین جګ شول، لاس په نامه ودرېدل، احترام یې په ځای کړ او بیا ووتل. د خان بل زوی بهرام خان په ادب لاس په نامه ونیول. په موسکا یې وویل پلاره، د ارباب مراد اندېښنه رښتیا شوه. هوکې، پر کابل او بامیان برید ډېره لویه غلطي وه، موږ هسې بلا راویښه کړه. ارباب باتور وویل علي حضرته، اوس یې پیغام ته څه ځواب ورکوئ؟
یو مناسب جواب ورکو خو خپل با کار بکوو نن شپه به پر همدې مشوره کوو بیا بهرام ته مخ ورواړو زویا ارباب مراب به خامخاره پیدا کوي خدای دې وکړي چې پر ځای وي چیرته تللی نه وي ډېرې ورځې وشوې چې نه مې دی لیدلی ارباب باتور وویل په جمعه بازار کې مې له لرې ولید شته دی که په دې ورځو کې چیرته تللی نه وي بهرام جګ شو نظر محمد خان وویل ارباب مراد د خبرې او مشورې سړی دی هوکې هوکې درون سړی دی د درنې کورنۍ د شهزاده بهرام تندی وغوړېد نوموړی د هغه له نظر او فکر سره ډېر جوړ و ارباب مراد د بلخ له یوې لویې کورنۍ څخه و زرګونه جریبه جایداد یې له پلار او نیکنه ورته په میراث پاتې و نیکه یې د محمد خان شیباني په لښکر کې د هرات او نیشاپور د نیولو په نیت تللی و ارباب جمعه خان د 500 وسلوالو مشر و خو د مرورې په جګړه کې له محمد خان شیباني سره یو ځای هغوی ټول ووژل شول له 500 تنو یې یوازې 9 کسان شپږ میاشتې وروسته بلخ ته ګوډه مات راستانه شول چې په یوه لاس په مټ کې غوڅ و د دوو نورو یې په ملا او ګیډه د تورو ګوزارونه خوړلي وو هغو نورو یې د صفویانو داسې ظلمونه لیدلي وو چې هره شیبه سل مرګونه پرې تېر شوي وو نور نو هسې په نامه دوی په ژوندو کې حساب وو له هر راز رنځونو کړېدل هغوی د صفویانو د زور او ظلم ډېرې کیسې راوړې په ژوندیو راستنو شویو کې یو سید علي وو سید علي د ارباب جمعه خان د یو ناظر زوی و د مراورې د خونړۍ جګړې داستانونه هغوی تر بلخ او بدخشانه راورسول ویل یې صفویانو سنی مذهب او ټول کافرانو واجب القتل بلل په مراوره کې د شیباني لښکر ټول یا ووژل شول او یا یې ژوندي ونیول چې له شاقه درنو کارونو او بېګار وروسته هغوی هم ووژل شول د صفویانو او بل دود دا و چې د چنګیز په څیر یې د مړیو له ککرو څلي درول د قمندانانو تر منځ یې د ککرو د لویو څلي جوړولو پر سر سیالۍ وې سید علي دغه خبر هم راوړ چې د ارباب جمعه خان مړی یې په خپلو لاسونو په داسې حال کې خاورو ته وسپاره چې سر یې ترې غوڅه ورک و د دې معنا دا وه چې سر به یې د ککرو کوم څلي ته د خښتې کار ورکړی وي محمد خان شیباني د هرات او نیشاپور د نیولو په هوس تللی و خو خپل سر او لښکر دواړه یې بایلودل او د صفویانو د تیری او وحشت توره څپې تر بدخشانه راوغځوله داستان د خبرونه قدرمنو مینوالو د میرویس خان نیکه د ناول لومړی برخه مو هم دومره په یو بل خبرونه کې به د دې ناول بل برخه تاسو ته وړاندې کوو اوس مو الله مل شه ښه وخت ښې چاره